احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا راغلاست. دا زموږ او ستاسو د HTML د کلاس دریم ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو په دې باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو یو ساده د HTML پیج جوړ کړو. نو راځو سټارټ له دې څخه اخلو چې څنګه کولی شو لومړی یو فولډر کې خپل ویژوال سټوډیو کوډ خلاص کړو. ما تاسو ته په لومړی ویډیو کې ویلی و چې د ویژوال سټوډیو کوډ انسټالولو طریقه موږ سره ډېره اسانه دی. تاسو به سمپلي راځئ دغلته ویژوال سټوډیو کوډ په دغلته لیکئ په ګوګل کې ورته ډاونلوډ ورسره او تاسو سره چې کوم لومړنی لینک راځي code.visualstudiocode.com له دغه ویب سایټ څخه به تاسو خپل ځان لپاره ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ کوئ. دغلته به د وینډوز آپشن ورته انتخابوئ نو تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ کړئ او هغې نه وروسته یې انسټال کړئ. انسټالول نه وروسته اوس فرض مثال ما سره دغه یو صفحه ده، زه غواړم په دې کې HTML استفاده کړم یا په دې کې خپل کوډ ایډیټر خلاص کړم. نو تاسو به سمپلي راځئ په همدغه فولډر باندې به رایټ کلیک اخلئ. رایټ کلیک اخیستل نه وروسته به شو مور آپشنز ته راځئ او دغلته اوپن وذ کوډ آیکن باندې به کلیک اخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته یو څو منټه ویټ کول نه وروسته به تاسو سره ویژوال سټوډیو کوډ خلاصیږي او ستاسو چې کوم فولډر دی هغه به هم تاسو سره په ویژوال سټوډیو کوډ کې ډایرکټلی خلاص شوی واوسي. نو د یو ساده صفحې جوړولو لپاره موږ سره لومړنی کار خو دا دی چې باید موږ او تاسو په هغې کې انګل براکټ سټارټ او ډاک ټایپ HTML ورته ولیکو. نو د دې لیکلو نه وروسته به تاسو دویم کار داسې کوئ چې انګل براکټ به سټارټ کوئ HTML به لیکئ او هغې نه وروسته به د لینګویج چې کوم اټریبیوټ دی دې نه به استفاده کوئ. لینګویج کې دننه چې هره ژبې باندې تاسو خپل پیج غواړئ چې وګورئ نو هغه ژبې نوم به ورته لیکئ. زموږ او ستاسو هغه چې کوم دی اکثره انګلیش وي نو دلته ما ورته EN انګلیش لیکلی دی. هغې نه وروسته به تاسو د هیډ برخه سټارټوئ او هیډ برخې سټارټول نه وروسته به یو څه میټا ټیګز دې نه به هم استفاده کوئ. په دې باندې وروسته خبرې کوو چې ډاک ټایپ هم ولې استعمالوو، HTML ټیګ، هیډ ټیګ او میټا ټیګز څه شی دي. هغې نه وروسته به تاسو د خپلې صفحې چې کوم ټایټل غواړئ په هره صفحه کې چې تاسو ګورئ دلته هم موږ سره یو ټایټل شته دی. دغه ساحې کې چې څه تاسو کتل غواړئ دا به ورته دلته په ټایټل ټیګ کې لیکئ. بل د ټایټل لیکل نه وروسته به هیډ چې کوم ټیګ دی دا به تاسو کلوز کوئ. په لومړی کې موږ په دې موضوع باندې خبره کړې وه چې کله هم تاسو یو ټیګ سټارټ کوئ یا یو ایلیمنټ سټارټ کوئ د دې ایلیمنټ اوپننګ ټیګ هم موجود وي او کلوزنګ ټیګ هم موجود وي. نو د هیډ ټیګ کلوزنګ ټیګ به دغلته ختموئ. د نه وروسته به باډي ټیګ سټارټ کوئ. باډي ټیګ سټارټول نه وروسته چې څه موضوعات پکې لیکل غواړئ هغه به دلته ورته لیکئ او په اینډ کې به باډي کلوز کوئ او باډي نه وروسته به HTML ټیګ کلوز کوئ. نو راځو ویژوال سټوډیو کوډ خو موږ او تاسو سره خلاص شوی. اوس که چیرې زه غواړم په دې کې خپل لومړنی HTML فایل جوړ کړم نو د دې کار لپاره به تاسو سمپلي راځئ په دغه آیکن باندې به کلیک اخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته دلته به د خپل فایل نوم ورته لیکئ. زه دلته ورته لیکم 03 creating a simple space باید په دې کې موجود نه وي. صحیح ده. a simple HTML page .html ګورئ ایکسټنشن همیشه تاسو په یاد وساتئ. د HTML ایکسټنشن موږ سره .html دی. نو .html ورکول نه وروسته به تاسو سره یو HTML فایل چې کوم دی دا به تاسو سره جوړ شي. دې نه وروسته به لومړی کې چې تاسو ته ما کوم موضوع ویلې لومړی به تاسو دلته ډاک ټایپ لیکئ. ډاک ټایپ HTML. نو راځئ انګل براکټ به سټارټ کوئ او خپل ډاک ټایپ HTML به ورته دلته لیکئ. د دې لیکلو نه وروسته به تاسو HTML ټیګ چې کوم دی سټارټ کوئ او کلوز به یې هم کوئ. دلته کوډ ایډیټر تاسو ته په خپله بای ډیفالټ کلوز کوي. هغې نه وروسته به تاسو دلته د هیډ ټیګ چې کوم دی استعمال کړئ او بل په HTML کې تاسو کولی شئ چې لینګویج اټریبیوټ نه هم استفاده وکړئ، خپل ژبه هم ورته ولیکئ. بل زه راځم دلته هیډ ټیګ به ورته اچوئ، سټارټینګ ټیګ او کلوزینګ ټیګ او دې نه وروسته به تاسو دلته د میټا ټیګ نه استفاده کوئ. چې کوم میټا ټیګ ما تاسو دلته لیکلی دې نه هم استفاده کولی شئ او بل که چیرې اوس موږ او تاسو سټارټ اخلو نو د دې ضرورت هم موږ سره نشته دی. نو موږ او تاسو راځو صرف د دې لپاره یو ټایټل اخلو.
ټایټل کې چې اوس تاسو غواړئ چې ستاسو په صفحه کې ښکاره شي ستاسو د صفحې په ټایټل کې دلته ورته ولیکئ. فرض مثال زه دلته ورته لیکم خپل نوم فدا محمد خاکسار یا زه دې څنګ کې ورته FMK ټیک پښتو هم ورسره لیکم. نو په دغه شکل کې تاسو کولی شئ خپل ټایټل هم جوړ کړئ. ټایټل لیکل نو وروسته ما تاسو ته بل موضوع ویلی چې تاسو به خپل باډي سټارټ کوئ او باډي به کلوز کوئ. نو باډي سټارټینګ ټیګ به هم اچوئ او کلوزینګ ټیګ به هم اچوئ. د دې سټارټینګ اوپننګ ټیګ او کلوزینګ ټیګ په منځ کې چې تاسو لیکئ دا به تاسو د صفحې په باډي کې بیا ښودل کېږي تاسو سره. نو د خپل صفحې اوس د خلاصولو لپاره به تاسو سمپلی راځئ په هماغه صفحه چې تاسو سره کوم موجود دی په دې باندې به ډبل کلیک اخلئ. ډبل کلیک اخیستل نه وروسته به دا تاسو سره په ویب براوزر کې به تاسو سره دا اوپن کېږي. اوس موږ خپل کوډ سیف کړی نه دی نو ځکه هلته موږ سره ټایټل او دا موضوعات نه دي راغلي. نو زه راځم خپل پیج چې کوم دی کنټرول اس سره خپل کوډ سیف کوم. سیف کول نه وروسته اوس چې کله زه دا پیج ریلوډ کړم ګورئ زموږ ټایټل ته هماغه ټایټل راغی کوم چې موږ ورکړی و فدا محمد خاکسار او هغې نه وروسته FMK ټیک پښتو پکې لیکل شوی. اوس کچېرې موږ باډي کې یو څه شو کول غواړو نو دا به دننه په باډي ټیګ کې ورته دلته لیکو. فرض مثال زه وایم یو H1 ټیګ دی دلته په باډي کې موږ سره وښودل شي او په دې کې دې ولیکل شي فدا محمد خاکسار. سیو یې کوئ او وروسته چې کله تاسو راځئ خپل پیج د F5 بټن سره هم ریلوډ کړئ نو تاسو سره به دا دلته موجود اوسي. ګورئ یا هم تاسو کولی شئ یو پیراګراف ټیکسټ هم ولیکئ. د پیراګراف ټیګ نه هم استفاده وکړئ. پی ټیګ دی دلته چې څه ورته لیکل غواړئ هغه ورته ولیکئ. نو دا زموږ او ستاسو موضوع چې څنګه کولی شو یو ساده HTML صفحه جوړ کړو. نو دا کار خو موږ او تاسو ډېر په هغه سره وکړو. همدغه سیم کار همدغه سیم کوډ موږ او تاسو په یو سیکنډ کې هم کولی شو ځان لپاره دلته په HTML کې په ویز کوډ ایډیټر کې خپل ځان لپاره راوړو. تاسو به دغه علامه اچوئ انټر بټن به پریس کوئ چې د HTML څه بیسیک کوډ دی دا ټول به تاسو سره راځي. میټا ټیګز به هم پکې استعمالیږي. ټایټل به هم تاسو سره راځي. باډي کې چې څه لیکل غواړئ دلته به یې ولیکئ. فرض مثال زه راځم باډي کې ورته لیکم FMK ټیک سیف کوم. اوس چې کله موږ او تاسو راځو خپل ویب پیج ته نو ګورئ زموږ او تاسو ټایټل کې به FMK ټیک لیکل شوی اوسي. اوس راځو دا هر یو ټیګ د دې معنا سره ځان پې پوه کوو چې د هر یو ټیګ معنا څه شی دی او ولې موږ او تاسو استعمالوو. لومړی کې ما تاسو ته وویل چې لومړی به موږ او تاسو ډاک ټایپ استعمالوو. ګورئ دلته ډاک ټایپ HTML د دې مقصد څه شی دی موږ او تاسو سره. It defines the HTML version used in the document. In this case, it is HTML5. ګورئ کله چې هم موږ او تاسو د HTML نه استفاده کوو ډاک ټایپ موږ د دې لپاره اچوو چې تر څو زموږ کوډ ایډیټر په دې پوه شي چې موږ یا زموږ ویب براوزر په دې پوه شي چې موږ او تاسو د HTML5 ورژن نه استفاده کوو. نو ډاک ټایپ دغه کوډ د دې څخه هغه کوي ډیفاین کوي چې موږ او تاسو د HTML5 نه استفاده کوو. نو ځکه موږ او تاسو په لومړی کې دلته ورته ډاک ټایپ HTML لیکو. دویم چې کوم HTML اوپننګ ټیګ دی opens the page. دا زموږ او تاسو صفحه چې کوم خلاص دی. No markup should come after a closing tag HTML. The lang attribute declares the primary language of the page. ګورئ HTML ټیګ موږ او تاسو چې کله سټارټ کوو او اینډ کوو یې د دې په منځ کې به موږ او تاسو د خپل د HTML یا د خپل چې کوم زموږ او تاسو مارکاپ کوډز دي دا ټول به موږ او تاسو سره په HTML کې دننه راځي. او لانګویج اټریبیوټ موږ د دې لپاره استعمالوو چې لانګویج یا ژبه ډیفاین کړو پکې چې دغه ژبې نه موږ او تاسو استفاده کوو. دریم چې کوم هیډ ټیګ موږ سره opens the head section which does not appear in the main browser window but mainly contains information about the HTML document. ګورئ هیډ سیکشن چې کوم اوپننګ ټیګ دی دا موږ او تاسو چې کوم پیج کې څه موضوعات دي دا موږ سره دلته هیڅ هم نه ښیي. په دې کې مینلی موږ او تاسو د خپل براوزر په اړه خپل د کوډ په اړه یو څه معلومات په دې کې لیکو د خپل HTML ډاکومنټ په اړه called metadata چې دې ته موږ او تاسو metadata هم وایو.
It also contain imports from external style sheets and scripts. په هډ کې اکثر وخت موږ او تاسو چې کوم دی د نورو فایلونو سره هم لینکونه ایکسټرنل فایلونو سره هم لینکونه جوړو لکه یو CSS فایل سره هم لینک جوړولای شو او یو جاوا سکرپټ فایل سره هم لینک جوړولای شو په هډ ټیګ کې دننه او د دې کلوزینګ ټیګ دغه شکل کې دی موږ او تاسو سره بل موږ او تاسو په دې کې دننه موږ او تاسو دغه ویل چې میټا ټیګز هم استعمالو اوس میټا ټیګز موږ او تاسو ولې استعمالو gives the browser some metadata about the document metadata چې کوم دی میټا ټیګز چې کوم دی یو څه میټاډیټا ورکوي موږ ته د ډاکومنت په اړه یعنی یو څه معلومات ورکوي زموږ د دې ډاکومنت په اړه زموږ ویب براوزر ته په کوم براوزر کې چې اوس زموږ دا کوډ خلاص شوی دې براوزر ته یو څه معلومات ورکوي زموږ د کوډ په اړه او بل خبر دلته دا دی چې modern HTML documents should always use UTF-8 کچېرې تاسو modern HTML استعمالوئ نو تاسو په دې کې دغه یو هغه چې کوم دی استعمالوئ UTF-8 په دې کې تاسو استعمالوئ او بل چې دی دا خبر هم په یاد وساتئ لومړی کې ما تاسو ته ویلو چې اکثره داسې ټیګز دي موږ سره چې یوازې سټارټینګ ټیګ لري ending tag نه لري نو میټا ټیګز هم موږ سره همدغه ټیګز کې راځي چې صرف سټارټینګ ټیګ لري او ending tag یا closing tag نه لري بل چې کوم ټیګ موږ او تاسو استعمالولو هغه و د ټایټل ټیګ the title tag of page text written between this opening and closing tag will be displayed on the tab of the page or in the title bar of the browser نو زمونږ او تاسو چې کوم ټایټل ټیګ دی په دې کې دننه بس د اوپننګ ټیګ او کلوزینګ ټیګ کې دننه بس زمونږ او تاسو چې کوم کوډ دی دا بدلته دننه په دې پورتنی ساحه کې موږ سره ښودل کیږي فرض مثال ما زمونږ خپل ټایټل ټیګ کې منځ کې موږ دغه FMK ټیک لیکلی و نو دلته به زمونږ ټایټل کې ګوري دغلته پورته ساحه کې موږ سره همدغه FMK ټیک ښودل کیږي او یا هم موږ کولی شو دغه آیکن هم چینج کړو چې وروسته به په دې باندې موږ او تاسو کار وکړو چې څنګه کولی شو دغه پورتنۍ ساحه کې زموږ او ستاسو چې کوم آیکن دی دا چینج کړو ګورئ دلته هم موږ سره د ویز کوډ خپل آیکن دی دلته د یوټیوب خپل آیکن دی او دغلته چې کوم ټیکسټ راځي دا به د دې ټایټل منځ کې چې څه موږ لیکلی وي ټایټل سټارټینګ او اینډینګ ټیګ په منځ کې هغه به دلته اپیر کېږي که چېرې زه دلته یو بل څه لیکم فرض مثال ما فدا محمد ولیکل نو هلته به موږ سره همدغه فدا محمد ښکاري ورې زه راځم خپل پیج ریلوډ کوم ریفریش کوم اوس به موږ او تاسو سره هلته فدا محمد ښکاري نو دا د ټایټل معنا اوس باډي opens the part of the document displayed to user په باډي کې موږ ټول هغه موارد لیکو کوم چې موږ غواړو چې زموږ یوزر ته د ډسپلی شي زموږ یوزر ته د وښودل شي i.e. all the visible or audible content of a page په دې کې چې کوم دی موږ سره ټول یو کانټنټ موجود وي کوم چې موږ او تاسو سره په دغه صفحه کې ویزیبل دی په دغه صفحه کې چې څه موږ غواړو شو کو یا ښکاره کو دا ټول به موږ او تاسو باډي ټیګ کې دننه لیکو اوس دغه ویب سایټ باډي تاسو وګورئ په دې باډي کې چې څه موارد راغلي دا ټول په باډي ټیګ کې دیتا لیکل شوي دا کوډونه یا هم په یوټیوب کې وګورئ په یوټیوب سټوډیو کې دا کم کوډونه چې دلته لیکل شوي دا ټول د باډي ټیګ کې دننه لیکل شوي یا دغه یوټیوب خپله وګورئ نو په باډي کې ټول هغه موضوعات مونږ لیکو کوم چې مونږ غواړو چې یوزر ته ډسپلی شي زمونږ په ویب سایټ کې او بله خبر دا په یاد وساتئ no content should be added after the closing tag body د دې باډي چې کوم کلوزینګ ټیګ دی د دې نه وروسته چې کوم هغه مونږ تاسو لیکو دا به زمونږ او ستاسو باډي کې نه راځي زمونږ دې صفحه کې به مونږ او تاسو سره نه راځي دا به د دې باندې وي نو دې خبرې ته پام همیشه وساتئ چې کوم موضوعات تاسو غواړئ چې یوزر ته ډسپلی شي دا به باډي ټیګ کې دننه ورته لیکئ بل موږ او تاسو یو د H1 ټیګ څخه استفاده وکړو بل د پیراګراف ټیګ څخه چې په دې باندې وروسته هم موږ او تاسو کار کوو چې H1 H2 یا هیډینګز موږ د څه لپاره استعمالوو خو دلته صرف په دې ځان پوهېږئ چې H1 یو لیول دی فور هیډینګ H1 a level 1 heading for the page دا یو لیول 1 هیډینګ دی زموږ د صفحې په اړه که چېرې موږ غواړو یو لیول 1 هیډینګ واخلو د خپلې صفحې لپاره نو H1 نه استفاده کوو چې څه لیکل غواړو موږ دغلته یې لیکلی شو سمپلی راشي دغلته دې په سټارټینګ او اینډینګ ټیګ په منځ کې خپل ټیکسټ ولیکئ ویب براوزر ته راشي هلته به تاسو سره شو کېږي
یا هم پیراګراف کا چیرې څه پیراګراف تاسو خودل غواړئ د پی ټیکسټ نه استفاده کولای شئ. نو پیراګراف represents a common paragraph of text. یو common یا عام پیراګراف د ټیکسټ موږ ته راښیي. نو امید چې موضوعات مو اخیستې وي. دا زموږ او ستاسو د HTML د کلاس دریم درس ان شاء الله څلورم درس به هم ډیر زر اپلوډ شي. بله خبره دا چې زما یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ د نورو ویډیوګانو لپاره. ان شاء الله دینه وروسته به د پایتون سیریز هم شروع کیږي. د HTML سیریز خلاصېدو نه وروسته به د CSS سیریز شروع کیږي او پایتون سیریز به همدغه HTML سره یو ځای روان اوسي. نو کوشش وکړئ یوټیوب چینلز در سره سبسکرایب کړئ او خپل نور ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ ترڅو د کمپیوټر ساينس مربوطه چې څه موضوعات دي یا د ویب ډیولپمنٹ یا پروګرامینګ ان شاء الله ټول ویډیوګانې به په همدغه چینل کې زه اپلوډ کوم. او که چیرې تاسو غواړئ چې زما انګلیش یوټیوب چینل در سره فالو کړئ، په هغې کې زه د انګلیسي ویډیوګانې اپلوډ همدغه پروګرامینګ ویډیوګانې په انګلیسي ژبه اپلوډ کوم او بل په هغې کې انشاءالله دې نه وروسته شاید پروجیکټس هم اپلوډ کړم د ویب ډیولپمنټ مربوطه چې کوم پروژې دي پروجیکټ دي نو هغه به هم اپلوډ کېږي انشاءالله. هغه هم در سره سبسکرایب کړئ. FMK ټیک په نوم دی هغه FMK ټیک. په هغې کې هم تقریبا د HTML 2 درسونه اپلوډ شوي، یو څه شارټس هم پکې اپلوډ کوم. نو کوشش وکړئ دا چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.